علیکم. نن بیا په دې انټرسټینګ ویډیو کې ستاسو د ټولو خوش آمدید. په دې ویډیو کې موږ نن په MS Excel کې یو شیټ تیارو او هم سم په سمپل او په اسانه طریقې سره سم یو موږ سره یې سم اپ یو موږ سره او بل موږ سره یې سم اپس او سم اپ کنه نو تاسو ته ما په بل ویډیو کې کلیر کړو. نن موږ فارموله کوو د ایوریج اپ صحیح ده هم سم په سمپل او په اسانه طریقې سره چې سټوډنټ په پیسه کې په اسانه باندې کلیر شي. دیگه موږ څه وکړو 4 سیل به څه وکړو مرج کړو او دیگه موږ ولیکو ایوریج اپ ایوریج اپ دا موږ ایکسل سلیکټ کړو یا به دا شان دې څه کړو ایکشن به انکریز کړو دې به ورته غټ کړو دلته کې موږ ولیکو ایر اگزامپل لپاره صحیح ده. دلته کې موږ ایټم نیم ولیکو او دلته کې به ټوټل سیلز ولیکو چې موږ سره سیلز کړي دل به ورته غټ کړو دا به آل وارډر کړو دلته کې موږ ایر ولیکو 2020 نه سٹارټ کړو دا وخت ته باندې څه کو ډرایګ کو د شانتي صحیح ده او پل سیریز به کو دلته کې موږ ایټم نیم ولیکو ټیبل بوک چیر کیبورډ کمپیوټر او لیپټاپ کمپیوټر دلته کې بس ټوټل سیلز ولیکو 10,000 20,000 30,000 12,000 او 40,000 دلته کې بس مونږ راشو دې کې مونږ ایر ولیکو او دلته کې به ایوریج ولیکو دا به څه کوم دا به تم آل وارډر کو کته بس دې کې مونږ دوباره ولیکو ایټم نیم او دلته کې به ایوریج ولیکو دا به څه کو انکریز کو آل وارډر به کو دلته به کلر ورکو دلته کلر ورکو فارمیټ صحیح ده او دلته کې هم څه فارمیټ ورکو دلته کې اوس موږ فارموله کوو is equal to average اپ موږ سره راغله دا باندې به کلیک کو بیا موږ څه وکړو ایر به آل سلیکټ کو کامه به واخلو او بس به دا به سلیکټ کو ایر ورپسې به کامه واخلو او دې پسې به ټوټل سیلز سلیکټ کو او بریکټ پسې کو بند انټر زموږ سره دا ولې راغلو موږ سره ویلیو راوستله موږ سره پکار چې موږ سره ایوریج راوستلی نو کو تاسو درځي ماته په کمنټس کې ووایئ صحیح ده دلته کې موږ سره ځکه ویلیو رانغوستله چې موږ دلته کې څه انټر کړی دي دلته کې زه انټر کوم چې 2021 موږ سره څه 2021 چې کوم موږ سره ټوټل سیلز هغه موږ سره راوستلو دا دي 2021 کې موږ 2000 سیلز کړی دي
20,000 سیلز وکړلی. صحیح ده. دلته کې اوس مونږ بله فارموله کو از ایکول ټو ایوریج اف په دې کلیک کو. بیا مونږ څه وکړو، دلته کې راشو دا ایټم نیم به څه کو آل سلیکټ کو، کاما به واخلو او ایټم نیم به دلته کې سلیکټ کو، بیا کاما دلته کې ټوټل سیلز واپس سلیکټ کو او بریکټ په څه کو بند او څه به کو انټر. مونږ سره بیا ویلیو راغستله، بس خو پوه شئ چې دا مونږ سره ولې رانغستله. دلته کې مونږ ایټم نیم نه دی ورکړی، ټیبل مونږ سره ټیبل مونږ 10,000 روپۍ سیل کړی دی، مونږ سره راغستله. دا زه چینج کوم، دلته کې زه ورکوم کمپیوټر انټر. کمپیوټر سیلز مونږ سره کړی دی، یو دا شولو که نه 40,000 زه کموم، دا به 10,000 کمه او دا مونږ کم دا به هم 10,000 کمه. څه کو انټر کو، مونږ سره څه 10,000 راغستلی. صحیح ده. ها دې له سلیکشن د فارمیټ ورکو او په بل ویډیو کې به ان شاء الله مونږ دا مونږ سم اپ فارموله وکړه کنه، ایوریج اپ فارموله هو وکړه. بل ویډیو کې به ان شاء الله مونږ دا ایوریج اپس فارموله کو. صحیح ده. امید کوم چې په دې ویډیو په خپل پوه شئ او بیا کوم نه چا څه ډاوټ یا چا څه پوه شئ نه نو بیا کمنټس کولای شئ هم، او دا ویډیو سره لایک کې او شیر کې، چینل سبسکرایب کې. الله حافظ.